تحصیل میر علی کی مقامی بریگیڈ کمانڈر دینے بھی منتخب شوی ایم این اے مفتی مصباح الدین تحصیل چیئرمین احمد سعید او د زیړ کې قوم مشرانو په سیمه کې د امن او امان قائم اولو او د ستونزو هواری لپاره جرګه کړي د دیر په سمر باغ سیمه کې کمانډر دیر سکاوټس په مشرۍ کې د ملکی او پوځي چارواکو او د 200 مشرانو په ګډون شوی جرګه کې د سیمې د سولې او ثبات د ټینګښت او د پرمختګ او سوکالۍ لپاره په ګډه کار کولو اتفاق شوی پړیای خان کې د ځای بریگیډ کمانډر لخوا ځایي خبریالانو لپاره افطار پارټي شوی وه او په سیمه کې د سولې او استحکام او نورو مسایلو په اړه د مؤثر وړاندیزونو په اړه مشورې شوي د امنیتي ځواکونو لخوا علم د ټول دپاره تر کمپین لاندې د نانک رغزی سرکاري ماډل سکول چې له څو کلونو راهسې غیر فعال او د ترمیم وروسته فعال کړی شوی د دته خیل تحصیل په شیرانی کلي کې د مقامي وینګ کمانډر او مداخل قبیلې د مشرانو او ځوانانو ترمنځ جرګه کې په سیمه کې د امن او استحکام لپاره په دواړه خیزه هلو ځلو اتفاق شوی دی د لکې مروت د مریخیل شادي خیل او غزبوبا سیمو ځوانانو کې د مثبتو فعالیتونو ته د ودې لپاره د لوبو سامانونه ویشل شوي